قدم قدم کو دا وخرا سره منتخب تحصیل ناظم کې کاشف خان ورال دی. بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو اول خصوصا شکریا ادا کوم، بیا د پاکستان تحریک انصاف د کارکونانو ډیر زیات شکریا ادا کوم، د یوت تنظیم د ایس ایف او زمونږ چې سونه مدر وینګ تنظیمونه دي، زمونږ کم مشران دي، د ټولو شکریا ادا کوم. او تاسو ویل الحمدلله چې په یو شارټ میسج باندې چې د ټول راووته او د هغه خلکو ته پیغام دی کم چې خان صاحب خلاف راغون شوی دی، غداری کړل، کمی لوټی دی، کم چې نورو پارټو والا دی، نو ان شاء الله دا ټول عوام چې دی تاسو ویل وسه پنځه شپږ ورځې مخکې چې کم الیکشن شو تحصیل بریکوټ او په سواد کې کم پیس ټو چو الحمدلله پاکستان تحریک انصاف کلین سویپ کړی دی. نو موږ د هغه عوام هم شکریا ادا کوو، د هغه خلکو ته میسج دی چې ان شاء الله خان صاحب بچ دی په دوه درې میاشتو کې واپس خو په باری اکثریت سر چې دی هغه به ان شاء الله وزیر اعظم راځي. او دا په یو شارټ میسج چې څنګه دا کارکنان راووته، نو موږ په دې پاکستان تحریک انصاف په کارکنانو فخر کوو که جلسې جلوسی که هر سختی الحمدلله دور اوزی او زو د تحصیل بریکوټ عوام ته چې دی داغو شکریا هم ادا کوم. خپل کارکنان ته دا وایم چې کاشف چې دی هغه چې کم ستاسو لپاره ناظم نه دی، خادم دی، او څونه زما کارکنان چې دي، زما څونه ملګري دي، دا ټول په خپله باندې چې دی دا چرمینان دي، او دوی دی راضي د دو زمونږ دفتر دروازې دوی ته کولاوي دي. او ان شاء الله چې ترقیاتي کارونه خو کېږي هغه دو حق دی، خو د هغې نه سیواګر چې ان شاء الله دوی سره موږ په هر میدان کې ولاړ یو. بسم الله الرحمن الرحیم. د ټول نوم خصوصا ډېر شکر گزار یم چې موږ مقرره کړې چې موږ خپل تاثرات سره بیان کړو. نن نه پروګرام چې کوم د هغې لوټو خلاف کم چې خرچ شوی دی، کم چې د ملک دشمنان دي، کم چې د پاکستان تحریک انصاف دشمنان دي، کم چې د عوامو دشمنان دي، چې هغه د ووټ په طاقت سره حالتي تلی ولا هغه بیا د عوامو خدمت نشو کولای یا د عوامو سره سنسیر نه ولا او نن هغه خرسيږي او د دې ملک خلاف هغه دغه کیږي. نو زنګ خان صاحب چې دی هغه د دې خلاف راوته دي، د دې لوټو خلاف راوته دي، ان شاء الله دا لوټي او بیا ورسره هغه منیز هغه ایم پی ایز کم چې دوه کارکردګۍ په لیول باندې برابر نه دي، نو موږ به د هغو خلاف هم ځو. نن پروګرام کې تاسو وینئ چې زیات تر تعداد چې دی هغه د نوجوانانو دی، او څنګه چې تاسو پته ده چې انصاف یوت وینګ په دې تحصیل کې ډېر اکټیو تنظیم دی، او الحمدلله موږ په هر اکټیویټي کې خبر پور شرکت کړی دی او هغې موږ ته ښه اپریسیشن میلاو شوی دی زنګ د منسٹر هاوسنگ ډاکټر رمزالی صاحب د طرفه. نو نننی کم احتجاج چې و هغه د ډاکټر رمزالی صاحب په وینا باندې موږ ته یو شارټ میسج وشو، او موږ خپل یوت وینګ نوجوانانو ته ووی او تاسو نه نینئ چې په دې کې زیات تر تعداد چې دی هغه د نوجوانانو دی، او دا پارټي چې ده دا هم د نوجوانانو ده او دا ژوندی هم په دې نوجوانانو ده، او ان شاء الله آئنده انتخابات که هر قسم انتخابات راځي که احتجاج راځي، نو دا نوجوانان به هر ټایم د انصاف یوت وینګ دا مرګري دا به هر ټایم په دې کې په حرکت کی، او ان شاء الله زمونږ پرایم منسٹر عمران خان چې هغه ډیر زیات قربانیانې دي، اب آئنده مونږ په 2023 کې مونږ وزیر اعظم راولو او مضبوط وزیر اعظم به راولو، او په 2028 کې به مونږ ان شاء الله راو. دے دا ہر یو پروگرام دا ہر جلسے جلوس کی داغے روحی روائی تاسو پیڈی دیا پا اہم پکن تارا اپنی شرکت کوئی سب ہوئے کتن کتا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. در طول نوال خو شاہ سیب ستاسو استاز در ٹیم دیر مننا چی تاسو کوریج لرا لائی دا زمونگا دا منسٹر ہاؤسنگ دا تانا امجد علی سیب پا کال پا یو شاٹ کال مانی دا احتجاج و تاسو ولی دا چی زمونگا نوجوانان او زمونگ دا تحصیل کسان دیر پا گن تعداد کی رو تو نو زمونگ واس دا تاثرات تی تاز تاثرات تا پوسو کو چی دا لوٹو سرا سرا دا کم چی منحرب کسان دی لوٹی شوی دی دا غو سرا سرا مونگ با انشانلہ پا کرکردگای بانی هم روشنیا چو د کمو کسانو چې کارکردګي ټیک نه و او کارکون تی مطمئن نه دي، نو مونږ به اعلی قیادت ته ادې ته به دا خواسي چې په هغو بیا په مونږ باندې مسلط نشي، او مونږ به ان شاء الله وس پی ټی آی چې ده دا ښه یو میچیور پارټي ده الحمدلله، او ښه برابر قیادت لري، ښه برابر سپورټ لري د ځوانانو په شکل کې. تاسو ته ښه پته ده چې زمونږ د تحصیل چې دی په دې کې چې څه اکټیویټیز کیږي دا د یوت وینګ نه علاوه چې دای دا پیکي، نو د یوت وینګ سره ښه شعور دی. نو مونږ به دا شعور مونږ له عمران خان صاحب راکړی دی چې لکه د لوټو سره سره کم کسان چې کارکردګي نه شو کوي او د خلکو له خدمت نه کوي، نو مونږ به هغه کسانو هم خلاف ځو او هغې باندې به عمران خان او اعلی قیادت خبرو. او د منسٹر هاوسنګ ډاکټر امجد علی صاحب مونږ ډېر مشکور یو، او ان شاء الله دغه دا سپورټ دغه به مونږ جاري ساتو، او د کم وخته پورې چې مونږ ژوندي وو هغه مونږ له عزت راکړی، مونږ به هغه ته عزت ورکوو. او دغه
نن منگا پی ٹی آئی مقابلہ کو ناگا پتے باندھے جگہ تھا چاہیے اغلا پارٹی تھا آگئی تو پاکستان ہولیا خراب بول گواڑی تو پاکستان بدنامی کے بول گواڑی امنگ اگواڑی چلو پاکستان نم دی پٹول دنیا کے پاکستان دی اور ترقی یافتہ ملک پاکستان دی عوامی جمہوری ملک بدق جنگ دے رہے جمہوریت جنگ دے جی.